السلام علیکم مرګرو دی وخت مونږ لانټر چې جمعات برانډه د غیبانې زرته یو سو خبرې په لانټر کې غټ غټ خیم چې دی زیات احتیاط کوي پهلا په کې دا ور بیٹھ تا سکر دا ماشین دا چلاول په کې ضروری کوشش کوي چې دا په کې و چلاوي نو د دې مطلب دا دی ماشین د دې ور بیٹھ ډیر پیدا دی دا اوس دا ور بیٹھ چې دا مطلب دا دی دیلا دی لانټر لا اپریشن ور کوي دا لنٹر کې سونه دا کنکریټ دی اچي ناغه پرس کوي صحیح دی کې هغه ډډواله ختمې ویني دا تاسو تخکاری دا څومره دا وی دا کرنٹ ورکي مطلب دا دی وابریشن کوي نو وابریشن سره دا پاجری ختا کینی او دی کې ډډواله ختمېږي دا صحیح فرش شي نو مضبوط عمر شي لنٹرې مضبوط دی بل دی کې ډډواله ختم شي کله پکې داونه چلوي نو دی کې احتیاط پکې ونی شي په لانټر کې صحیح احتیاط ونی شي نو بیا اکثر لانټر لاندې سیب کوي او سیب چې کله شروع کو نو هغه سره بیا ډېر نقصانات دي نقصانات یو دا چې اکثر سیب شروع کو دی کې کوم سریه چې دن نه از زنګ کیږي د لانټر عمر ډېر کمی او لانټر بیا ډېر زر خراب شي کرک کېدو چانس می درا غورځېدو چانس می او لانټر ډېر زر کمزور شي رنگونه غورځې لاندې چې کله سیب شروع کی نو جدا پکې و چلے گی نو هغه سره دا چې لانټر لگ مضبوطی بل پکې دا کوشش کوي چې اکثر چې کلم لانټر اچھے ونه په لانټر کې د لارې ډېرې مو جوړاوي اکثر دی چې په ځای گاډې ولي بس لارې پکې ځان ته جوړيږي نو چې یو لارې اول خو جوړول بالکل پکار نه دی پکې لارې کانکریټ چې نه چې په ځای او خو بیا مجبور نه چې یو لارې پکې جوړاوي په هغه باندې مطلب دا دی زه راځي اکثر ډېر لارې پکې جوړ کی نو لارو لچتا بیا راځي هغه وچی شوی کانکریټ وچی وی هغه شان هغه سره بیا جینټ نالی نو چې کلم تاسو یا لار پکې جوړ کړی مطلب دا دی یا په کوم ځای کې تاسو فر روان یو په هغه باندې یو هغه لا ټایم ډېر مو ورکوي چې تاسو یو پر هغه سره پر بوزه بیا راځي دا پس وچی شوی خو بیا هم کو مجبورن کیږي نو کوشش کوي چې هغه بیا ټکوي او گینتری تیشے ہر یو شی چی سر پاکے ٹکاوے او بے اولا نیرو جوڑا وے او سر او سر نیرو آچے وے چی چین ٹھے مطلب دا دے صحیح راش مضبوط امرا چی اسی اپا آخا خطر ہم ختم شی او بل پکی دا کوشش کوے چی اکثر دا یو نیم لانٹر دا سی چی بینڈی چا تی دی چی کل دا گاڑے بوزی را بوزی نو آگا بینڈ واپس سم لئی آگا ڈبل جالی آگا سم لئی یو بل سر بلکل فریس کی نو هغه بیا سپیدا نه کوشش کوي چې دا یو بل نه بیلی او د لاندې نه کم از کم انچ یو نیم انچ لاندې چرتی چې لاندې بیا مطلب دا ښکاری نه لاندې نه ښکاری او زیات کوشش پکې د کم ځای چې چا ایل بای فور ایل بای تھری باندې والی سریا او هغه کې بیان راوستي نو دا هغه کوشش کوي چې هغه نه سملی پکې مطلب دا دی چې هغه سره بیا هیڅ پیدا نه چې سریا یو بل د پاسه فریش شو بیا څه پیدا نشته او بل پکې دا کوي یا ډبل جالی په هغه د پاسه ګاډې لاړې راشي نه یو بل سره فریش کی نو دا یو څو غټې خبرې مې ته کولې او بل دا د دغه جماعت تمبولک جامع مسجد بای پاس روډ مړګان کوشش کوي چې دا ویډیو ګوره لایک کوي او سبسکرایب کوي زمونږ چې کومې ویډیوګانې دي ان شاء الله موږ چې کوم ورکو ناغه بتا استا ټیم په ټیم به در وایس او هیڅ شکا پدی کی نشتا دا کلام د پاک الله دی خو مونږه بیان کړي محمد رسول الله دی خو مونږه بیان کړي محمد رسول الله دی جنت کا کل غوالي بس هم دا خبرې دی وای خبرې دا محبوب دا الله خبرې دی وای خبرې دا محبوب دا الله خبرې دی وای الله بخپلا وای دا زما خبرې دی وای خبرې دا محبوب دا الله خبرې دی وای خبرې دا محبوب دا الله خبرې دی زمنګا
بی غمبر خبری نکوی دا زانا زمونگا بی غمبر خبری نکوی دا زانا رازی زمان محبوب تا تا غواحی دا اللانا رازی زمان محبوب تا تا غواحی دا اللانا رازی زمان محبوب تا تا غواحی دا اللانا والتحاچ دار غنا دی تاریخ تیا خبری دی وی خبری دا محبوب